زما حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب هغه پکچر شلاولی دی او په سوشل میډیا یو ستره غوغا جوړه ده چې څوک هغه انسان ته کنځلې کوي غریب ته، څوک ورته دومره رد بد یې او څومره خلک کې چې کوم دی غلط نسبت کړی دی. زه خو ویم چې د انسانیت خلاف خبره هم نه ورکول او بیا د یو مسلمان خلاف دومره د خلکو خبرې دومره رد بد کنځلې او خلکو پسې باقاعده دومره خرابې خبرې کړي دي چې کله کله اکثر مو زړه ته درد ورسي. پیغمبران نو صفات دا و چې خلک بخښنه کوله، خلکو دې چې کوله بخښنه کوله. مونږ څومره علما دي هغه د مونږ د سر تاج دی او چې ډېر قدر او احترام کوو. او څومره علما دي هغه که سیاسي دي او که غیر سیاسي دي د مونږ دپاره محترم دي ولا ټولو له بهترین ژوند او د خوشحالۍ ژوند ورلسي. حالانکه مونږ دا حدیث بار بار اورو، انبیاء کرام وارثان، معنا العلماء ورثة الانبیاء، علمان چې کوم دي دا د پیغمبرانو د دین وارثان دي. معنا چې کوم دین نبی علیه الصلاة والسلام دنیا ته راوړی دی، د نبی علیه السلام نه پس صحابه او تابعینو تبع تابعینو نه بعد مونږ د تاسو علماو ته پاتې شوه دا وارثان. اوس چې مونږ دین زده کوو د چا نه مې زده کوو؟ د عالم نه مې زده کوو. قرآن چې زده کوو د حافظ نه مې زده کوو. چې علم مسائل زده کوو د مفتي نه مې زده کوو. اوس زه تونه پوښتنه کوم په دغه ویډیو کې چې کله دغه ویډیو وکړله د تصویر یې وشلاول، مونږ د علماو نه څه زده کړه؟ بغض هم ته زده کړو، حسد هم ته زده کړو، کنځل هم ته زده کړو. مونږ صرف دا ته زده کړو. دا په یوندې مانه څوک مه خفه کېږي، زه نه د پی ټي آی طرفه خلم او نه چې کوم دی د جویه یم. زه د خبره به د حدیثو و د قرآن کریم و د پیغمبر کوم. که څوک پرې خفه کېږي او که څوک پرې خوشحالېږي. زه د تو نه دا پوښتنه کوم چې مونږ علما کرام او طلبه کرام ته څومره معزز خلک دي، مونږ له په کور دا وه چې مونږ د معافي اعلان کړی وی. د څومره غلطي یې دغه وکړله، مونږ ټولو چې کوم د باقاعده هر یو عالم یو هر یو حافظ دا خبره کړې وای چې دته مونږ باقاعده معافي کوو. ځکه چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام وارثان مونږ یو. د پیغمبر وارث هغه داسې خبره کوي، دومره خرابې کنځلې کوي، دومره رد بد وي، دومره غلط نسبت انسان ته کول دا ګناه نه ده. بله مهمه خبره دا ته کوم د پیغمبر اخلاق ده چې په طایف کو خلکو وړوکي وړوکي پسې کړل او ویې او د سر مبارک وینه پښو ته لوړه. پیغمبر علیه السلام ته جبرائیل امین راغی، تمامې فرشتې ته راغی، ورته وویلې غرونو والا فرشته ورته راغله چې حکم وکړه دا غرونه سره پرېوځي. نور جبرائیل علیه السلام نورې فرشتې والا راغلې چې چا سره اوږدې وې، هغو ته وایي چې موږ ته حکم وکړه چې نه پیغمبر څه یې چې دو په امت کې، دو په قوم کې، دو په خلکو پې پیدا شي، هغه به د دین خدمت کوي، هغه به مسلمان شي. هدایت دعا یې وکړله. که غزوه احد وګورئ، پیغمبر علیه السلام تره، هغه تره چې ده ته محبوب دی حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه، هغه چې کوم دی شهید کړلو او څومره بې دردي سره شهید کړه. تاسو ته واقعا معلومات تفسیر لږ. او فتح مکه کې پیغمبر علیه السلام چې کله فتح شوله مکه، نو بیا تمام د معافي اعلان وکړو چې خاص و عام ټول معاف شول سوا د یو مخلوق چې هغه د پیغمبر ګستاخي کړې. څومره ګستاخي کړې وه. حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه پیغمبر علیه السلام فرمایي چې تره دا د پلور پوځي، هغه تره یې ورته چې کوم دی څومره بې دردي سره چې تاسو واقعا زړه ته وخت کو دا رقم پوزه او خوله او هر څه یې وله باقاعده چې کوم دی هغه کټ کړي وو. بیا هم د پیغمبر علیه السلام اخلاق دا و چې ویې بخ کړل. موږ صرف تصویر وشلولو، حالانکه دا خبره په شریعت کې داسې دو که تصویر چا وشلولو
خبره تر د ثواب موږ د پیغمبر وارث ځون ته ویو خو د پیغمبر صفت په موږ کې نشته هغه اخلاق هغه کردار په موږ کې نشته نن چې تاسو دغه خبره کړې وای اول زه بیا بل چې موږ دا خبره کړې وای په میډیا چې دغه وړکې له موږ راغلي وای او ورته ویلي وای جزاکم الله خیر حضرت مولانا بجلیګر صاحب زموږ علماء کرامو جدید علماء کرامو کې دی هله د قبر باندې انوارات نازل کړي هغوی واورېد خپله واقعه بیانوله وی چې یو کس مو ته ټلیفون کول موبایل مو ته وی چې کولو ټلیفون وکړو چې مو څنګه اټینډ کړلو وی چې ما ته وی کنځلې شروع کړې ښځه بچي لوڼه هر څه نه تېر شو چې دغه کنځلې یوه میاشت مو ته دغه انسان وکړو چې مو ورته څه ویل جزاکم الله خیر جزاک الله مولانا بجلیګر صاحب اخلاق داو نه د موتو اخلاق شي څومره کنځلې په دغه غریب پسې وکړلې انسان دی که نه دی انسان دی مسلمان دی انسان دی غلطي وشوه معافي صرف موږ معافي په قتل کې زده کړې دو د ظلم په خلاف باندې چا نه چې کوم دی مثال کې جرم وشولو موږ ورته وایو چې معافي ډېر ښه شی دی معافي که خو که په ما وتو باندې راغله بیا معافي نه خوښوم الان کې پیغمبر علیه الصلاة والسلام دې خبرې تنکیر موږ ته کړی دی چې په ذاتي معاملاتو کې معافي کوئ حضرت انس رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې ما د پیغمبر علیه السلام سره 10 کاله تېر کړل 10 کاله چې د دنیا په امورو کې پیغمبر علیه السلام نه راټلی یم ما ته نه خبره کړې او چې کله د دین احکام راوی ما ته بیا خبره کوله نن مو ورته چې کوم د دین دپاره څه کړي د خلکو بېعزتي مو وکړه د خلکو ته م کنځلې وکړې د یو عزت والا بې عزت هم کړلو بس زړونه میخ شو صرف په دو خبرو باندې موږ نه خلاص الله به د موږ نه پوښتنه کوي په یو حدیث کې روسي پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې الله به د قیامت په ورځ پوښتنه وکړي یو بنده نه حاضر به یې کړي ورته به فرمایي چې زه بیمار وم ما بیمه پرسې کړې زه چې بیمار وم ما بیمه پرسې کړې دا بنده ورته چې الله ته بیمارېدې الله ورته وایي چې زه نه بیمارېدم ما یو بنده بیمار و توی بیمار پرسې کړې موږ باندې چې مسلمانۍ کم حقوق دي هغه موږ ادا کړي دي بس صرف کنځلو ته تکړه یو که یو انسان نه غلطي وشوه تصویر یې وشلولو په سوشل میډیا یو کفر جوړ دی په دنیا کې الله بندګانو لږ جهل نه کار مه اخلو لږ سوچ کوه لږ فکر کوه چې ما ته د پیغمبر وارث چې ما ته د پیغمبر وارث ویلی کېږي زه به د پیغمبر اخلاق استعمال زه به د پیغمبر علیه الصلاة والسلام طریقه کار استعمال پیغمبر علیه الصلاة والسلام خلکو ته معافي کوله زه څه نه کوم ما عزتمندو په دې خبرو باندې یو مه خفه کېږي څومره د مو د بیان اوري دا بیان خصوصا د هغو خلکو دپاره چې چا د یو بل ګستاخي کړې هغه که د لیډر دو او هغه که د غیر لیډر دو د انسان ګستاخي کوي و د انسان چا نه ګناه وشوه عمل وشو برای مهرباني معافي کوه پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي که چا باندې یوه پرده ته واچوله د قیامت په ورځ هغه سخته ورځ کې به الله پاک تو باندې سل پردې لاس پردې واچوي نن موږ چې څومره سړی بې عزته کولی شو بې عزته کوي الله رب العالمین دې موږ تاسو ته د پیغمبر اخلاق او د پیغمبر علیه السلام کردار د پیغمبر علیه السلام صفات موږ کې ژوندي آمین